دا سیند راوړي د پلار ځواني زموږ نه ښه د پلار کردار زموږ نه ښه هغه په دې عمل قرباني ورکړه خپل اډوکې درګړې کړو د وروسته د عمل کزاد نن بچی سوال کوي نن د هورې غوندې کونډه سوال کوي دا ولې د څوک همدرد چې هغه شیشه ښکته کړي چې ته ولې هلته ساړه ستا کېږي چا کونډه نه پوښتنه وکړه چې ستا په کور کې خس شته دی که ستا په کور کې خس نشته بس څه کې پاک کالي مې اغوستي دي وتو کړي عطر مې په ځان اچولي لمونځ کوم خدای به مې جنت ته بوځي ولا خدای قرآن چې وبهینې زه وربشې تا خپل مزدور ته ویلی دي چې ته په دې یخنۍ کې لګیا یې او تا دا مټې رابډوالي ته لګیا یې دلته کار کې او بیا چې الټا دفتر ته درته راننوځي سترګې په برکې کې خدای د خیرن دې زما دفتر د خیرن که ته دې خولې ته وګوره ته دې ایمان تېرولو ته وګوره همداسې نه وایي والکه که د ځانه لګیا مزل وایي که نه وایي خدای د خیرن دې دفتر ته مې راننوځه ته دې شکل ته دې ګوره او دفتر ته دې وګوره د دوه ټنګو قالینه دې هلته اچولې ده مه راځه چې خدای دې خیرن کړي پرونه پورې خو ته هم داسې خیرن پیرن ګرځېدې د قالینې هغه اړه خو دا اړخ دې نه پېژانده دا نن دې د کومه را پیدا کړې خو غلاګانې دې وکړې چور دې وکړه چپاول دې وکړه ای بایسېده په دې دې بخوب د پیشو بچی سړو نیولی او کورتۍ کې دننه ایست کورتۍ کې دننه ایست چې کله ګرم شو عمر راوخته د پیشو بچی دې خوشک بس دا عمل مې دې خوښ دی په دغې دې بخم ګنې نور په یو شي دې م نه بخم راځئ ورونو راځئ چې همدردي پیدا کړو راځئ چې یو بل ته د ورورولۍ لاس ورکړو راځئ چې خپل مصارف کم کړو په یتیم په غریب په بېوزله باندې ورحمېږو د هغه پوښتنه وکړو داسې خلک به چې هغه به په څه رقم تیارو کې اوسي ډېر به داسې چې هغه به اوس په دې حیران د دوا پیسې به نه لري نه به د غذا پیسې لري او وایي به زه څه وکړم نو چې تا ته خدای درکړي خو ته یې وکړه د دې صحابي شونډې غټې غټې دي مخې تور دی خلکو به ترې کرکه کوله چې په یو جام به اوبه وڅکلې راغی نبي علیه السلام ته وایي او د الله حبیبه خدای به مې ځان ته پرېږدي که نه جنت به مې ځان ته پرېږدي که نه حورې به مې ځان ته پرېږدي که نه پیغمبر علیه السلام چې د صحابي ته وکتل ورته ویې جړل او بیا ورته وخندل لاس یې پرې واچو ولې بچې واده دې په زړه وورېده که څنګه او وایي قربان چې کافرو خلکو به رانه کرکه کوله نفرت به یې کو چې په کوم لار به لاړم په هغه لار به خلک نه تلل په کوم جام چې به مې اوبه څکلې په هغې به چا اوبه نه څکلې نن مې چې ایمان راوړو مسلمان شوم ستا د باغچې ګل شوم ستا د باغ بلبل شو اوس هم رانه خلک کرکه کوي ما به خدای ځان ته پرېږدي ما به جنت ځان ته پرېږدي نبي علیه السلام ورته وایي واده ته دې زړه کېږي لاړ شه پلاني صحابي ته دروازه ووه ورته وایي چې نبي علیه السلام را لېږلی نور راځه ته سړی چې کله لاړ دروازه یې وواله صحابي ورته راووت داسې کوس پاس ورته ګوري څنګه راغلی ورته وایي نبي علیه السلام راولېږلم راغلم وایي چې خدای ده ته وګوره زما لور ته وګوره اوس څه وکړم ویل ته کښېنه ښځې مشوره وکړه مشوره وکړي خپله لور ورکړي دی چې کله ننوت خپلې ښځې ته چې د ده نوم واغست چې دا صحابي نبي علیه السلام را لېږلی ستا د لور سره د نکاح کولو دپاره را لېږلی لور دې ورکې که نه ورکې هغه حیرانه شو چې خدای څه وکړم اوس به څه کوو ویل نه زه مې خپله لور دته نه ورکو دا خو د رنګه تور دی کور نه لري خیمه نه لري قوم نه لري قبیل نه لري هغه ټول پرېږده نه د کور لري یو شی دې نه لري کشکې چې په رنګ خو لږ جوړ یو خیمه خو یې درلودی چې زما لور ورسره پکې شپې تېرې کړې وې لور مې بیابان ته ورسره ولېږم لورې خبرې واورېدې راووته
مور شه دی ولې داسې خلک ایمان تیری مور نه ایمان تللی پلار نه ایمان تللی ورور نه ایمان تللی غیرت نه تللی نه پښتو چا کې پاتې نه ایمان چا کې پاتې نه غیرت چا کې پاتې ولې دا خلک په دې نه پوهېږي چې سهار د لوروزي تر ماښامه پورې 200 خلک جهنم ته خطا کړي دا پلار مور پې نه پوهېږي اسمان چې وریځ شي موږ وایو خدای باران وکړي یا الله د تیږو باران را باندې مه کوو خدایه د تیږو باران را باندې مه کوو خیر دی که دا بل باران را باندې نه کوې مې کوو خو د تیږو باران را باندې مه کوو موږ خو داسې عمل نه دی کړی چې موږ ستا د رحمت په تمه شته به موږ رحمت راووره لورې راوته مورې پلار مې څه وایي چې بیا ورسره ته په جنګ یې لورې پیغمبر علیه السلام هغه صحابي رالیږلی ستا نکاح ته نه دي ورکوب خو هېڅ شی نه لري لورې ورته وایي چې مورې ګستاخي نه کوم ده ته مه ګورئ چې دی به یا کور نه لري یا به توري محمد رسول الله ته وګورئ نن کفارو ته مه ګوره چې شراب راوړي پیغمبر علیه السلام ته وګوره هغه منې کړي نن که کافر په اسلام گزار کوي تی پې مه کوه ته خو د هغه امتي پردی حیا پردی ناموس مه لوټ کوو پیغمبر علیه السلام ته منې کړي عمر فاروق رضی الله عنه خپله زمانه کې ویلي شودو کې به اوبه نه اچوئ یوه مور خپلې لور ته وایي ولورې شودو کې اوبه واچوه چې ډېرې پیسې وکړي او ورته وایي مورې عمر فاروق منې ګرځولي زه نه کوم دا کار او ورته وایي او لورې نیمه شپه د عمر فاروق به ودی عمر فاروق دروازه کې ولاړ دی اوري عمر فاروق به ودی نه پولیس ته هېڅوک نشته مه کو اوبه ور واچوئ خدای خو شته که نه نن که څوک خدای ومني غلا به وکړي که څوک خدای ومني زنا به وکړي که چا قرآن منلی غلا به وکړي که چا قرآن منلی او پیغمبر منلی شراب به وڅکي خو معلومیږي دا چې ظاهر مسلمان او نور ټول کافر پر روان لورې ورته مور ما ورکه ما هم دې صحابي ته ورکه ده ته مه ګورئ پیغمبر علیه السلام ته وګورئ سړی راووته په ملا یوډه به وزه لور مې درکړه داسې خوشحاله دی چې کالیو کې نه ځایږي راغی پیغمبر علیه السلام ته ویل قربان لور خو یې راکړه هغه ورته وایي پیسې لرې وایي نه پیسې نه لرم چې نشته پیسې ورته ورکړې پیسې ورکړې پیغمبر علیه السلام ته راغی قربان پیسې یې راکړې ویل لاړ شه ځان ته پېښه کالي وکړه ځان ته خیمه پې واخله کور دې پې ځان ته جوړ کړه په دې پیسو زه درته واده کوم دی چې کله بازار ته لاړه بازار کې یو صحابي غږ کوي څادر یې لاس کې دی ای خلکو نبي علیه السلام جنګ ته لاړه نبی علیه السلام غزا ته لاړ کافران راغلي په مدینه منوره حمله کوي دی وایي خدایه پیغمبر علیه السلام دې جنګېږي او زه دې واده کوم پیغمبر علیه السلام د قرباني وړاندې کړي او زه دې واده کوم نه کوم توبه په لږو پیسو یاس ځان ته واغست او نورې ځان ته یو څادر واغست غره واغسته توره واغسته او یو غټ څادر یې واغست د خپل مخ نه وربوز نه تاو که سترګې ښکاره کړ پاس باندې شور شو غزا ته لاړ سعد نومېده سعد نومېده سعد تور کله چې غزا ته لاړ نو پرې په کافرانو کې وایستلې یو صحابي پیغمبر علیه السلام ته د جنګ په دوران کې وایي قربان دغه څوک راغلی ډېر امداد یې د مسلمانانو وکړه دې وخت کې دی په کافر د تورې غزار کوي چې لاس یې تور ښکاره شو پیغمبر علیه السلام وایي اظنه سعدا ما ته خو سعد ښکاري ده ته خو ما ویلو چې واده ته سودا وکړه دا څنګه راغلی په دې وخت کې بل طرفه په کافر د تورې غزار کوي سعد رضی الله عنه داس نه لاندې را ګزارېږي پیغمبر علیه السلام راغی سعد یې په خپل رون واچو سعد لا ژونده دی ورته وایي قربان خدای به مې ځان ته پرېږدي که نه جنت به مې ځان ته پرېږدي که نه هورې به مې ځان ته پرېږدي که نه ټوټه ټوټه وینې تېدارې وایي او لا یې په زړه کې همغه ګیله ده پیغمبر علیه السلام یې اوښکې وچې کړې ورته وایي سعده چا چې د خدای دپاره قرباني وړاندې کړې رضی الله عنهم ورضوا عنه خدای به درنه راضي وي دا ورونو دا اسلام دونه مفت نه دی راغلی چې نن دې هر سړی پرې نخرې کوي هر سړی د اسلام مخالفت کوي د سعد خو د ځوانانو پې خپلې وینې قربان کړي په
په دې باندې سونو خلکو خپل عینې توی کړي نن هر څوک راپاڅېږي زه مسلمان یم د مسلمان ترجماني کوم ساده ګیلې مه کو پیغمبر علیه السلام ته یې مخ واړه ویې خندل شیبه بعد سعد رضی الله عنه روح پرواز کوي جنگ چې کله تیر شو څو ورځې بعد صحابه کرام ته پوښتنه کوي پیغمبر علیه السلام سعد چې کله ژړل تا داسې مخ واړه ودې خندل چې و نبی علیه السلام وایي و سعد ګیلې کولې چې ما به خدای ځان ته پرېږدي که نه جنت به مې ځان ته پرېږدي که نه حورې به مې ځان ته پرېږدي که نه الله جنت نه حورې ته لاس کې اوبه ورکړي په منډه یې سعد ته ویسه کله چې حوره راغله ما نه شرمېده مخکې نه راتله ما ته یې مخ واړو تر څو مې چې مخ راړه حوره هم راونه رسېد او سعد تږی د دنیا نه لاړ دا ورونو دونه خوار دین نه دی او نه دونه بیکاره دین دی ان الدین عند الله الاسلام الله دین را لېږلی او د اسلام دین د مسلمان به پې قرباني وړاندې کېدو وکړي ربنا تقبل من انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا الشر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين.